قدرمنو دوستانو سلام د ډیجیټل چین پروګرام ته مو زه غوټۍ هرکلی کوم. د بيړيو له لارې ټرانسپورټ د ترافیک او ترانسپورټ د عمومي سیستم یوه مهمه برخه ده چې د انرژي او منابعو د ملي امنیت ساتلو د سیمایي همغږۍ او پرمختګ د پیاوړتیا د زرغون رنګ او ټیټې کاربن په لوري د اصلاحاتو د هڅونې او د لوړه سویه لرونکي ورخراسون د ژورتیا په شمول ګڼو برخو کې نه بدلیدونکی رول لوبوي. څه موده مخکې د چین د دولتي شورا مطبوعاتي دفتر په یوې خبري ناستې کې د دغه هیواد د 15 کلن په وړاندې له پلي کېدو راهیسې د بيړيو له لارې د ترانسپورټي چارو بریالیتوبونه او اړوندې شمیرې خبرې کړې دي. نو زه به په نننۍ پروګرام کې اړوند معلومات در سره شریک کړم. شمیرې ښیي په 2015 کال کې په چین کې د بيړيو له لارې د مالونو د لیږد د عمومي اندازه 15,000 میلیارډو ټن کیلومترو ته رسیدلی او د دغه هیواد د ترافیک او ترانسپورټ په عمومي سیستم کې یې له نیمایي زیاته برخه نیولې ده. په همدې کال کې د چین د نړیوال سمندري ترانسپورټ اندازې د نړۍ په عمومي اندازې کې یوه په دریمه برخه نیولې. د چین په بندرونو کې د مالونو د وړلو او راوړلو د چارو اندازه 18 میلیارډو او 300 میلیونه ټنو ته رسیدلی او د کانټینرونو د وړلو او راوړلو اندازه یې 350 میلیونو معیاري کانټینرونو ته رسیدلی ده. دغه راز د چین لخوا د پانګه اچول شویو بار وړونکو بيړيو د بار وړلو عمومي ظرفیت 409 میلیونه DWT ته رسیدلی چې دغه شمېر په نړۍ کې لومړی مقام نیسي. د مالونو د وړلو او راوړلو د چارو د اندازې په برخه کې د نړۍ په لومړیو لاسو بندرونو کې 8 بندرونه په چین کې دي. د کانټینرونو د وړلو او راوړلو د اندازې په برخه کې د نړۍ په لومړیو لاسو بندرونو کې 6 بندرونه په چین کې دي. پرسیره پردی په چین کې 8 اتوماتیک بندرونه هم آباد شوی او په کار اچول شوي دي چې له دې جملې څخه 10 بندرونه یې د کانټینرونو اتوماتیک بندرونه دي او دغه شمېر د نړۍ په ورته عمومي شمېر کې 28 سلنه نیسي. تر اوسه پورې چین د سمندري ترانسپورټ 482 اړخیز او څو اړخیز تړونونه لاسلیک کړي دي. په 2015 کال کې چین د ډیرو رایو په ګټلو سره په مسلسله توګه د 19م ځل لپاره د سمندري چارو د نړیوال سازمان د شورا د غړی ټاکل شوی دی. د چین د اقتصاد او ټولنې د پرمختګ 15 کلن په وړاندې په کاتو د دغه هیواد اړوندې خواوې به په مداومه توګه د داسې وړه بندرونو د آبادولو لپاره هلې ځلې وکړي چې د نړۍ لومړی سویه لري. چین به په کور دننه د سیندونو په اوږدو کې د بيړيو د ترانسپورټي سیستمونو ترمنځ پیوستون پیاوړی کړي او د سمندري ترانسپورټ د امنیت او پرمختګ نړیوال سیستم به جوړ کړي. درانو دوستانو، نننۍ پروګرام په همدې ځای پای ته ورسید. بریالي اوسئ.